بسم الله الرحمن الرحيم. فرمائی وإنما دم الأبناء والنساء وإن كانت المباهرة تختص به ومن يقاتل لأن ذلك آكد دلالة على ثقته بحاله استيقانه بصدقه. د دې نقطه وي چې مباهله کې دا وویې ندو ابنانا ابناکم ونساء نساکم. مباهله خو خاص ته نبي علیه السلام پورې او هغه چا سره څوک یې تکلیف کې مکان نه مني ضم کول د ابنا نساء دا څه نقطه ده. وإنما دم الأبناء والنساء وإن كانت المباهلة تختص به يعني النبي عليه السلام وما يكاتبه دم لأن ذلك آكد في الدلالة على ثقته بحاله واستيقانه بصدق. دا ذکر زم دا ډېر تاکید لري دلالت کې اعتماد د خپل حال اعتماد په خپل حال څه مطلب استيقانه بصدق پوره یقین په صداقت پر یعنی نبی علیہ السلام په خپل صداقت پوره یقین دی پوره اعتماد دی نو ځان سره بالک یا ابنا نسام زم کړو حيث استجرى على طريق عزته وافرادك بدي لذلك دیو جن خو جرأت کو پیش کول خپل عزیزان یعنی خپل معزز یعنی قارب او ټوکړې د جګر خپل نه مباهله تا مالک هو کسړې کادی وی مبالو کی تبعی نو چې بیا اوس خپل نسلم یو ځای کړی نو ډېر تبعی شو. ولم يقتصر اختصار ونکو پیش کولو ځان خپل دیت نو دا دلالت ته پدې چې نبی علیہ السلام یقینا برحق پیغمبر دی. څوک مباهله کې او کادی وي نو کو خپل کې هلاک شي نو یو خبره شو بال بچ کو پاتې شي کړ نو د ټول ارث ځان سره زم کړ نو دا یقین دی ردی چې نبی علیہ السلام برحق پیغمبر دی. نبی علیہ السلام خپل حال صداقت تقاحت ته اعتماد دی پورا استجرا جرأت نه دی. افلاد فلزن دا ټکړو ته وي اولاد دا افلاد کبی نو وی ځکه خدام زم کور سره والا ثقته بکذب خصمي حتى يهلك خصمه مع حبتي وعزتي انتمت نبا او دلالت ته اعتماد د کاذب کېدلو د خصم ده نبی علیہ السلام خصم دې د پاره چې تبا کی خصم لراو سره دا حبو دا غنا دا خصم نه عزیزانو دا غنا مباهله تام شي یعنی خصم پوره تباش بیا ابنا او نساء خاص کړي په نور اقاربو ابنا او نساء زم کول د پاره وجو ویلا اوس په زید ابنا او نساء نور قریب ولني زم کړي صرف ابنا نساء ویل انهم اعز الاهل والصقهم بالقلوب دا ټول کې عزیز ترین اهلی ګران ترین محبوب ترین او قلب ته زیات جوختی الصقهم بالقلوب ټول اقاربو کې الصقهم هم اقارب تراجي اهل تراجي قدمهم في الذكر على الانفس. درېمه نقطه بیا ابنا نساء مخکې ذکر کړي انفسنا رسو ذکر کړي نفس مخکې اول نمبر پکار وې دا ذکر کړي مخکې لينبه دا ينبه على قرب مكانه ومنزلتهم تنبيه ورکی چې د دې کسانو ماته قرب درجه او منزله ډېر زیات ته تر دې چې ځان نه راته ځان نه مخکې کړي. فيه دليل واضح على صحة النبوة النبي صلى الله عليه وسلم صحة نبوة النبي صلى الله عليه وسلم لأنه لم ير دا آیت مباهله چې آیت مباهله دا ظاهر دلیل دی
واضح دلیل دی په دې نبی علیہ السلام صادق نبی دیو جنا چا ورسره مباهله نه ده کړې. لم يروي احد من موافق و مخالف. اصحاب التواریخ کې که څوک موافق دی مؤمن دی او کافر دی او چا هم دانی نقل کړي چې کافر او مباهله ته اجابت کړي راغلی او مباهله کړي. ونجعل لعنة الله على الكاذبين ونجعل لعنة الله على الكاذبين. مباهله بو کو لعنت په کړو الله یعنی دا دعا د لعنت کو. کاذبین څه مطلب نه الله په کې د احد لپاره دي. هر قسم جنس الكاذبین نه مراد بلکې معهود کاذبین مراد دي. یعنی کاذبین منا ومنکم فی شان عیسی. ما او تاسو کې د دو فریقو په شان عیسی کې څوک کاذب. ونبتهل ونجل معطوفا دا نبتهل ونجل دا دواړه ته نه دوه نو مجزوم دي. دا جلم مجزوم دی ادم مجزوم دی. دا جلم مجزوم دی. ان هذا لهو القصص الحق. یقینا دا دی بیان حق نشته هیڅ قسم الہ غیر الله نه او یقینا الله ته اما خاغا غالب حکمتون والا. هذا کی اشاره چاته الذي قص عليك من نبأ عيسى. دا بیان چې ته وکړې شو خبر د عیسی علیه السلام له القصص الحق. دا له ترکیب کوي وی هو فصل بین اسم ان و خبره. هو چې دی نو دا ضمیر فصل دی او ما بین د اسم د ان و خبر کې دی کی تاکید مخصوصی ضمیر فصل کې. نو اسم د ان هدا دی او القصص الحق دی خبر دی له هو بکی ضمیر فصل دی. او لام تاکید راغلی دی په ضمیر فصل. لام تاکید دا په ضمیر فصل راتلیش ځکه چې اصل خدا په مبتدا راځي خو چونکې په خبر باندې موږ جایز ته به خبر هم راتلی شي نو ضمیر فصل خو رودین را دی خوای خبر نه په بلولا جایز خبره کوي. نو دا ضمیر فصل له امن د اسم د ان کو خبر دی کی دویم ترکیب یا مبتدا یعنی له هو مبتدا ده نو ضمیر په مبتدا راغی ابتدائیه. والقصص الحق خبره ده خبر شو او له هو القصص الحق پورا جمله خبر ان. دا د اول توجیه په بنیاد باندې وشکالو چې لام ابتدائیه او مبتدا راځي نو دا خو بیا په ضمیر فصل راغی نو دا خبره کې وجاز دخول اللام على الفصل په ضمیر فصل لانه اذا جاز دخول الخبر په خبر باندې دخول جائز دی کان دخولها على الفصل اجوز ډیر جائز زګه دا مبتدا ته قریبي قریب مبتدا منه خبر او اصل خدا چې دا مبتدا داخلي. ومن في وما من اله الا الله منزله البناء على الفتح في لا اله الا الله في افاده مانت استغراق. ما من اله معنا دا نشتا اس قسم اله استغراق مقصود دی. نو اذا من چې منزله بنا على الفتح دی یعنی ما من اله په ځای باندې لا اله ہوئے من پکرا نشي لا اله هغه کې استغراق ته او اله مبني فتح شي نو دې کې استغراق ته نو دغه سي چې من راوړې نو دې کې به استغراق. نو اذا هم منزل بنا الفتح یعنی من راوړو بغیر لا اله الا الله وای شان تر مبني کې دلته فتح کې پلای پس کې هغه په شان دي في افاده معنى الاستغراق. والمراد الرد على النصارى في تثليثهم. ما من اله الا الله دې کې مقصود دی رد په نصاراو چې هغه عقیده تثلیث ساتره تثلیث تای کې عقیده درې الہ دی مریم الہ الله دی مریم الہ دی نعوذ بالله عیسی الہ ونعوذ بالله. وان الله له العزيز الحكيم. العزيز غالب دې سکه فی الانتقام الحكيم في تدبير الاحکام. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. سکدی واولیدل نو الله تعالی دی علیم پویا فسادیانو فساد کوونکو
تولو معنا کې اعرض ولم يقبل اعراض او عدم قبول مراد دی. تولو بل معنا مراد لا یعنی یو ځای سړی روان شي نو د ځای نه روانېدل دا نه دی مراد. دلته دغه اعراض سړی چې یو ځای روان شي دغه ځای نه اعراض وکړي نو اعراض او عدم قبول مراد دی. الله علیم دی بالمفسدین دې کې مخصوص څه دی وعید لهم بالعذاب المذکور دا وعید شول دي لپاره او عذاب چې ذکر دی په دې قول الله تعالی کې مفسدین لپاره کوم عذاب بلایت کې ذکر دی نو علیم بالمفسدین کې دا وعید شو. زدناهم عذابا فوق عذاب ما كانوا يفسدون فسادیان عذاب معلوم نه بل ذکر دی نو علیم بالمفسدین کې هغه شو هغه سره وعید شو. قل یا اهل الكتاب و اے اهل کتاب راشي یو خبرې ته برابره زمونږه مسکې او ستاسو مسکې زمونږه او ستاسو مسکې چې عبادت پنه کو بغیر د الله نه او شریک پنه ګرځو هغه سره شي نه بنسي بعض زمونږ بعض لره ارباب الله نه حقته یا الله نه علاوه فسقبي اعراض کو سوای تاسو گواشي پدې چې مونږ یو مسلمانان. یار الکتاب کې څوک مراد دي وای هم اهل الکتابین یعنی دا یهود نصارا ټول مراد دي اهل الکتابین نو دا ټول ته خطاب شو یا به کې مخصوص کسان مراد دي معهود او وفد نجران مراد نصارا کی مخصوص مراد یار الکتاب او یا صرف یهودی مدینه مراد دي یهود کی مخصوص طائفه مراد شو درې توجیه شو. تعالوا الى کلمت راشي راتلو کی دل ترا تک خپل نه مراد بلکې اتفاق کول مراد راشي یعنی متوجه شي پرای سو په نظر سره کلمه سواین معنا صدا او اذا سوا خو اصل کې مصدر ده خدا معنا د اسم فاعل مستوی ده برابر ده برابر مستوی ده وسید بار سره یعنی اتفاقی ده دا سی خبره تراشی زمونږ استاسو مسکه برابر ده یعنی اتفاقی ده بیننا بین و ځکه وضاحت کوي مستوی ده مستوی کې درو وضاحت ده لا يختلف فيها القرآن والتوراة والانجيل مختلف پکې نه دی قرآن ټول کتابونو کې اتفاقی ده. تفسیر د کلمه دا ده الله نعبد الا الله چې عبادت پنه کو ورته وانه اوس مراد خي یعنی تعالوا الیها حتى لا نقول راشي دیتا نن دې کلمه باندې اتفاق وکړي چې ردی نتیجه دا شي چې نبو وایو مونږ ټول عزیر زوی د الله ته او نو دا وایو چې مسیح ابن الله ته دا خبرې به پرېږدو او په دغه اتفاقی کلمې ته ور راشو او وجدا ده لأن كل واحد منهما بعضنا بشر مثلنا هر واحد پر دواړو کې مسیح علیہ السلام او حضور علیہ السلام دواړو کې هر واحد دا خو مونږ کې او باز دي هر واحد مونږ کې باز کس او بشر دې زموږ په شان نو د دې وجه نه عبد الله ورته وایو نه عیسی علیہ السلام ته نو حضور علیہ السلام او نه به اطاعت کو د احبار او عالمانو خپل په هغه کې چې کومه پیدا کړي وغي تحلیل تحریم بغیر ضروريونه الا ما شرع الله یعنی خپل طرفه تحریمات تحلیلات کړي او شرعي تحریمات تحلیلات پرې نو داغو او د تحریمات په پرېږدو د ابن حاتم منقول لی دا نصرانیو او حاتم توئی کوم مشهور سخی تیر شوی توئی قبیله کې دا زوی دا نو ابزادګان دي وی نبی له دغه مسلمان شه وی یا رسول الله مونږ خو د خپل احبار عبادت نه کړې سجدي خو مت نه دي وی فرمایل الیس کانوا یحلون لكم ويحرمون تاخذون انداس نو چې هغه بس تحلیل کو تحریم کو وستاسو شریعت نه بغیر پای خاص کو وی دا هوا وی هم دغه مراد ده کنه دا یو قسم عبادت ده فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون اعراض وکړسنه توحید دا مخکې کلمې توحید نو وی تاسو بیا په دې گوايو کوي اوس دې مراد خي مراد پکې دا دی دوی راز کو نو بیا وردا سوای چې تاسو باندې لازم شه حجت یو حجت کې پرش وي
واجب ته په تاسو باندې تاسو اعتراف وکړئ او تسلیموا ومنئ بأننا مسلمون دونکم چې تاسو صرف مونږ اهل الاسلام یو تاسو دیوم ځان دعوت اسلام کوله صرف مونږ اهل تاسو اصل اسلام نه نور دې مراد داسې دی لکه دې محاوره کې دی لکه یو سړی دوه کسان پرځول کوي یو سړی بل را مغلوب کی غالب مغلوب ته وایي او مغلوب په جدال کې مناظره کې یا په پهلوانۍ کې صراع پرځول کې اعترف بأني انا الغالب اوس ما باندې اعتراف وکړي زه غالب یم وسلم الی الغلبه ومنه ما د پر غلبه نو دې آیت مراد دغسې دی چې دوی دا دعوت تور کو بیا دی اعراض وکړو نو بیا ورته دا وایي چې بس تاسو به دا ومنئ اوس تاسو باندې حجت قایم شو نو دا ومنئ چې اهل الاسلام موږ تاسو نه